او د قران کریم دا آیاتونه راوړل چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. حضور علیہ السلام دا ولست او د غار حرا نه راکوشو او کور ته راغ. کور ته چې راغی بی بی خدیجې ته وایي چې زمي نوري ما باندې سړی واچوا بړستن را باندې واچوا د ته بی ونیوم ځکه چې جبرائیلی په صورت اصلي کې لیدلی و نو هیبت پر راغلی. اوس بی بی خدیجې ته ګوره اور ته څه وایي اور ته وایي و یا رسول الله ته به نه نیولې او ما په ځان هیبت راوړه ستا د تمامو حرکاتو سکناتو نه دا معلومیږي چې الله به تا نه څه ډېر لوی کار لري. الله بی بی خدیجه لا مسلمانم نه ده خبرم نه ده اسلام پی جنم نه نیمیم نه ورزی او پیغمبر ورته وایي چې زم ملیونی ما په شړای کې پټکا و هغه ورته وایي چې تبا و هیبت نشتا ستا د چال چلن نه ما دا پته لګولې و اندازه لګولې چې الله به تا نه څه ډېر لوی کار لري. نن که زمونږ استاسو ښځې مسلمانان یو نو کې څه وایي په ایمان مونږ ته به ښځې داسې و یا زمونږ د ښځو مازغه به دا کار وکړو. پرون راته چا ویل چې دا زمونږ د صوبې نوی وزیر اعلی چې راغی ټول بایسکوپونه یې بند کړل. مال چې دا خو ډېر ښه کار وشو وی چې بازاره کې بند کړل او دلته هم ټول بند کړل مال دا خو ډېر ښه کار وشو و سر به مهورې او سیل یې کړل. ما ورته ویل چې دا خو ډېر ښه کار دی خدای دې نورم توفیق ورکړي چې دا دا وی سیارونه او بلو پرنټونه چې دي چې دا هم سر به مهر کی خدای دې دا توفیق هم ورکی خدا توفیق دې خدای ورکی چې دا خزم سر به مهر کی. زما په خبره پوهیږي ټول ګند دې خزو په پاکستان کې اچولې. دا دعا وکړي چې دا خزم سر به مهر کی او اعلان وکړي چې خبردار چې ښځه بار ونه ګورم. لکه په کابل کې طالبانو اعلان کړی چې که ښځه بار راووته شپې پې ماتې کړي خو د طالبانو نه ښځې داسې یېرېدي چې څوک بار نه وو. او ښځه ډېر ظالم بوټی دی چې لږ د یارې خبره واوري بیا نږدې نه راځي. دلته یو کال دا پراپېګنډه شوې وه چې یو ګورګجو راوتی دی ښځو نه پوزې خوري ګورګجو خزو نه پوزی خوری پا خدای باور که دیزه نه تر صدر پوری مال روڈ فورد روڈ صدر روڈ دا ټول بازارونو که او گرزی دم دا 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 ویو دا پارا خزا نخ کاری دا علکه دا سچل دی ویل گور بیجور آوتی خزو نه پوزی اوکن لابا پکی دا آوازو شو چی یو پوزی دا صدر کم دا خزو نه اوکن پکې دا چې خار کیم دی یو کور باندې ورټوک کړو او یو ښځې نه پوزه وکړه اوس که خیال وکړي د ښځو دا سپېږمي پټې کړي دا هغه چل دی. تاسو ګورئ ورته نوره روانې هر څه بربنډي او دا سپېږمي داسې چل کړي دلته ځکه چې ګور بیجو نه یاري. نو مال چې دته د خدای دا توفیق هم ورکړي چې دا ښځې سر به مهر کړي ټول ګند په پاکستان کې خزو اچولې دی خزو قسم په خدای دی چې خره نه ده خره خرا
داسې بیمینته به درته میلاو نه شي لکه ښځه چې نن په پاکستان کې بیمینته درته میلاوي. وایي په ایمان ډکه نه ده خریله چې ورنږدې کېږي نن د دې خوف به دیني پړه کې چې پلته مې ونه وایي. دا یاره به دیني که نه چې پلته مې ونه وایي او دا ښځې پلتې نه وایي. داسې بیمینته لکه خامې میلاویږي که ښځې چې میلاوي. نو د پاکستان د خدای د نواز شریف د حکومت دې طرف ته خیال کی چې دا ښځې سر به مهر کی چې بغیر د ضرورت نه به ښځه د کور نه بار نه روځي او که راووته نو خپې پې ماتې کړي. اصلي شی دا دی سنیماګانو زه په خپل ځای کې خیره مقدم کوم چې دا ډېر ښه کار د قوم بچی ټول تباه شو په بلو پرنټونو دوکانونو کې تباه شو که نه د قوم بچی تباه شو ټول مردار او ګندګان شو. نو دغه طرف ته یې توجه په کار ده. د عمر پته نه لګي چې یو ورځ به وي که دوه ورځې به وي خو که ښه کار چا وکړو نو انجام بهکړي. زما عزیزانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بی لایسم نه ده او پیغمبر ته داسې رایې ورکوي چې د هغه نه ټول هیبت بوتلو او ټیک آیاتونه د قرآن دي چې په غار حرا کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو بار راووت د کوره چې بار راووتو نو ابوبکر صدیق په مخه ورغی دی لا مسلمان نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرولو ویل ابوبکر نن په غار حرا کې ما سره داسې چلو شو جبرائیل راغی او دا آیاتونه یې راته وویل ما ته نبوت ملاو شو او دا اجازت راکړی شو چې دې قوم ته د توحید دعوت ورکړه. دوی ته ووایه چې وحدوا ربکم او لا اله الا الله محمد رسول الله. ابو بکر صدیق وی چې هم داسې چلو شو ویلی او ولا اله الا الله محمد فلارك ولار ابو بکر صدیق په ایمان راو. پیغمبر ته تپوس کئ چې ابو بکر ته تاسو تپوسونه ونکړه معجزه غوښتل یاسه ورته وی چې محمد ستا بچپن نوم سره تیر دی تا د دنیا په خبرو کوم چرې دروغ نه دي ویلي په امین مشهورې نو دا خو د دین خبره ده په دې کې به څنګه دروغ وایې. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې انت صدیق. نو ابوبکر نامه خو وه خو دا صدیق لفظ په دغه کوڅه کې په ولاړې پیغمبر ولا ورکو چې ته صدیق یې. ولې چې تا پړوندی او په یو وینا زما باندې وویلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله. عزیزانو خبره شروع یکې بادی ګرے مرګری راضا او ایمان راوړه مرګری راضا او ایمان راوړه. ابو جهل ته چې پته ولګېده هغه په دارالندوه کې فوراً میٹنگ کال کو دارو ندوا دا سے کوئی شئی لکھا دا پاکستان قومی اسمبلی دان دارو ندوا چی وا دا مکی قومی اسمبلی وا
تمام سرداران د قریش را وغوښته او دا حضرت عمر هم پکې و. ابو جهل ویلې چې څه پوهېږئ زمون خدایان او د پلار او د نیکه دین ته دا محمد چې کوم پیدا شوی دی بې مور او بې پلاره دا ورته دروغجن وی او زمون خدایانو ته غلط وی د بې علاج وکړي چاوې دا به وکړو چاوې دا به وکړو. حضرت عمر ته یې څه به وکړې؟ هغه توره راوویسته ویل څه به وکړم اوس به درته په دې توره کې سر کومبلی راو اوس برا روان شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه جنګړه کې ناست چې هغې ته نږدې شو یو صحابي ورته وی چې عمره خیر خدای ډېر په جذبه روان یې ورته ویل لرې شه لارې نه دا تاسو چې په مین یئ د ده سر پرې کولو پسې روان یې چې ښا دې شمې وجلو لراغې ویلې او ویل د دې شمې رڼا خو ستا کور ته هم تلې ده ته دې شمې پسې وجلو لراغې ورشه کور کې دی د دې رڼا وګور ویل زما کور کې ویلې او ویل ودرېږ کور ته یې منډه کړه دروازه بند وه چې دروازه بند وه دننه نه څه آواز راځي خور یې لګیا د دننه قرآن لولي او دا آیات وایي تو الله خدای چې هغې به څنګه وي ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى ضايع ده دروازة ولا بول خورة بتشي چه قرآن لكله وغي زر فت قرآن ورور ده دروازة لري چه ده ورننا وطورتل ده تاصل استو اغير ما خسنه دي يدي برانی ولی دا مرگ لے ہوا پی دا پاس او خیر آگے اغیب ہوا چی وی والو خور دا سے ادرے دا ورطیل عمرہ نورا میں مو نورا ولی بس تڑے شو پا دین پوئی کا چې دا تا څه وي چې زه راتلم ورته وي ما هغې نه وینې بېږي وي ما دا وي چې تو ما انزلنا عليك القرآن لتشقى وي ته بیا ووایه آخورې ورته بیا ووایه تو ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى حضرت عمر داس ولاړ یک دم داس او په جڑا شو او ورغه دا خور د گریوان نوم وی ول و خور استا دی پخنا باندې قسم وی دا داس مزدار قرآن چې تا ته چا خود لے دے مان ولا بوزه مام وڈا بو خورے اور پیر آزا خورے مخ کے ہوتے اور پسے حضور علیہ السلام تا چھو ورن نہ واتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام چھو ورتو کتن ورتے او مرہ بیا سے جگڑی لر آلی اخلے بندہ و یا رسول اللہ جگڑی لنیم راغ لیم دید پار راغ لیم چکم قرآن دی زمان خور تا خود لے دے غمات مخایا پیغمبر ورته وی چې قل یا عمر لا اله الا الله محمد رسول الله اوس په دارو ندوه کې ابو جهل دی پتا ما ناستی چې اوس به د پیغمبر سر کوم بلې روړي په ستوره کې
عمر وی خدمت وایا یا رسول وی خدمت وی آو وی دے اسلام نام و نشان مٹاولو کوشش دے کولو اس چچر توران دے گو رے التا با دے اسلام جنڈا لگے ایو بزرگ وی کنا وی جن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا دن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا ان مسجدوں کا آج نگہبان بن گیا اغا عمر چھتے جماعتوں پہ ورانوں لو مبتلا ہو یا دا پیغمبر دا صحبت دا برکتا نن عمر دا جماعتوں نے جوڑو لو مبتلا شو دادا چا کار دے یہ سڑے بہو گورے ابل عورت میں یہ سڑے ہو کا تو تمہارا گیرا ہوا تس پہ لاس کے ڈیر بد کردار ہو دس تمہارا علاس رکھ مزے کا داولی ویڈیوس چلے ناراض تبلیغی جماعت کے تلے عمر چلا میں اولا گول میں دا گیرا دے گا البتہ خدرے کا لو اس سے بس پتے لین کے لگے تھے دادا کا کار دادا کا میرا بانی تھا مگر سڑے بھائی چپے ہو گنا بے گورے مگر سڑے دے چپیا بے پجمات کے پجڑا گان ہو دا سنت عمری دی را روان دا پیغمبر سر پہ کولو پسے دے او مخ کی ورطا پیخی گی چا را گئے دا بیت اللہ شریف پا خواہ کیو دے دو اعلانے ہو دا سردارانو تولو را منڈا کر چالا جوڑ کاریو کو عمر فاروق واو رائی او د مکی سردارانو زدنن د محمد رسول اللہ غلام شما کدنن بعد د خبر او د نام جا په غلط اخلاوا غستو نو دا تور و یوستا سو سرون اب پک ٹمبلی وی په مکه کې په هر کور کې ویرونه جوړ او جڑا جوړ شو چې عمر مسلمان شو د کفارو بیڑا تباہ شو